बाजुओं में पूरा दम, हम खतरों के खिलाड़ी बंदे हैं सच्चे रब के। गलती से जो ललकारेगा तो गार के रखे दे। यम पुख्तन द पुख्तनो सरजम वही अगयार ची द दोजख जबदा जब जन्नत द पुख्तो सरजम نشی دل گاڑ مو ممی دل گاڑ مر وری دیر مینا وال اکثر راضی د مینې اظهار کوي دا چې پښتانه دي چې زو سره ډیر مینا کوما او ما ته ډیر زیات ګران دي ونه نو لي مویز بھائی او به خدای دې نه یار به خدای تاسو مونږ سره مینا نه کوي مونږ به سره کو زو تاسو غړ فین مې یار تاسو ډیر ګورما او ډیر خوشاله شم پېښور کې مې د رون سره ملاقات شو څنګه چې په سکرین خو هغه ښکارې دغه شان اف سکرین هغه سیوا خو هغه او تاسو ته انویټیشن دی چې تار خان راشم ته ضرور راځم بالکل زمون الریډي پلان دی مونږ ورزو ان شاء الله تیار به یو. تھینک یو سو مچ، جزاک اللہ خیر.